اللهم صل على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حضرات دا سورة تحریم 8 نمبر آیات ما ولسو او په دې آیات په خبره تاسو ذهن کې تازه کړئ چې دا سورې تحریم دی نو دا خاندانی او کورنۍ خبرو سره دی زیات هدایت پای کړي دې موضوع عموم چې کوم دی د صورت هغه نرمي ده ولې چې رسول الله صم طبیعت داسې و چې هغه انتهایی حلیم او رؤوف قرآن کې هغه دا نامې راغلي دي عزیز حریص انتهایی شفقت او مهرباني وه نو دې مهربانۍ نه به خلکو ناجایز فایدې واخیستې تر دې به منافقانو ویل چې بس ای به عذر وکړو ته به یې ټیک ده لوی دا خو صرف غوږونه دي او که دا پیغمبر نو مونږ خبرونه له ول رسېد حالانکې د هغه نرمي وه هغه انتهایی دغه وه نو کله دا نرمي انسان د ځان سره هم کوي نو دې کې دا بیلنس راولي چې دا نرمي او سختي دا به بیلنس وي نو هغې کې مخکې په حیثیت د ښځې په حیثیت د خاوند احکام بیان شول چې خاوند به څنګه وي ښځه به څنګه وي دې به دا نرمي محبت پیار به دی خو داسې نه چې د حد نه واوړي او د الله حکم بامات هغه مات شي دا به نه وي دلته اوس دا په دې کې خبر راغله چې دا کله دا سړی نرمي کوي نو د خپل نفس سره هم کوي دا او بل باندې ترغیب او خپل ځان لګولی شي بیا بس ډېر زیات صحیح په دې کې سړی چېرې بس زه خو داسې خو یو نیکي زما داسې ده چې هغه ډېره یعنې ځان ورته ډېر د عذر بس ځان ته جوړ کړي نو دې آیاتونو کې اوس مونږ ته داسې یو هدایت دی چې توبه څنګه ده او د توبې دلته دا مفهوم څنګه دی او په هغې باندې مونږ ځان پوه کړو یعنې تاسو دا هم راته شي چې یاره توبه پر نوٹ لیکیے داسې راشي توبه کیا ہے نو دا راځي جنرل سوالی خو چې سړی په دې پوهي نو بیا ډېر سخي نمبر هم والي او خپل هم الله ته هدایت وکړي نو دې وایي چې یا ایها الذین آمنو ای ایمان والو توبو الی الله توبة نصوحا راوګرځئ الله ته او سوچه توبه وکړئ خالصه مکمل توبه توبة نصوحا د خالص سره دی یو معنی راځي چې مطلب دا دی چې سوچه مکمل دا نه چې چاته منې او چاته نه منې مکمل بس الله ته راوګرځه چې الله بس هر څه ماته ته پرېږدي او د الله حکم ته دې غاړه کېږده نو دې ته وایي توبة نصوحا دا توبې مفهوم څه دی ګوره مونږ خو اکثر دا وایي چې بس دا استغفار ماخوستن وایه لس ځله او شل ځله او درې ځله دا وایه دا ټیک ده استغفار هم دا ښه پکار دی خو د توبې مفهوم دا دی د توبې نه پس به استغفار یې وړی لکه چې توبې نه ته راوګرځې لار خطا دې کړې وه اوس الله ته سوال کوه چې الله ما بچ کړي ما دې مصیبت او تکلیف نه بچ کړي چې زه بیا خطا نه شم نو دا توبه اول پکاري چې الله لکه داسې مثال دی سړی داسې روان دی او بدیز ته رالو جومات ته خطا شو هغه ځای کوڅې ته ورسېدو هلته ورسېدو وایي خطا شم توبه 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 نو دلته که دا کار هم ناست یو توبه ته وایي خو د جومات ته راځي نه نو دا توبه به درته څه پیدا ورکړي دا خو توبې مطلب چې راوګرځه چې خطا شوې نو راوګرځه دا لاره پرېږده نو چې په هغه لار داسې روان یې او توبې وباسې نو دا خو ته ځای ته نه شې رسېدی د توبې مفهوم دا دی چې تا ته احساس وشو چېرې زه خو خطا روان یم ما نه خو دا کار غلط کېدو هر سړی غلط کار پېژني چې څه دی او څه کې خپل هر سړي ته اندازه ده چېرې ما نه خو دا زیاتی کېدو دا چې دی نو بس الله ته تا ځان ملامته کړو او چې ملامته شو فوراً دې پرېښو او د آینده دپاره د نه کولو د اراده وه دا درې خبرې چې ستا او د الله په منځ کې وي او څلورمه خبره دا ده که د پردی حق د چاو نو هغه سره به خپل معامله په جل باندې ختمه کړه ورشه ورته چې زه خو پوه نه وم ستا دا شی ماته راغلی و یا زه پوهېدل یا زیاتی رانه شوې کمی شوې دی یا نشته خو بس ته څه ویل زه راغلم حاضر شوم د هغه سره خپله معامله دغه کړه او
علی رضی الله تعالی عنہ وایي د هغه یو قول دی د توبې حوالې سره چې یاره د دې اوس دا چې د تا کوم لذت او خوند د حرام راغستی دی کوم پردی مال سره او د قوم مال سره او سو هغه اوس دونه د الله په اطاعت کې د خپل وجود ولیږه دون اخلاص سره شروع شو نو کېدای شي الله تا ته بخښنه وکړي او ستا غلطیان چې دی نو په نیکو کې بدل کړي نو دا چې دې آیاتونو کې مخکې دا خبره شوې وه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو عہده هم هغه سره هغه د قوم خلیفه هم او چې چا سره کار لاس کوي نو خلک مطالبې هم ته کوي او چې کله خوشحالي راله نو آی کې دا وشوه چې بیبیانو هم هغې ته درخواست وکړو چې یاره مونږ ته مراعات راکړه هغه باندې خبره شوې ده ګرفت وشو په هغې چې تاسو ولې داسې کوئ د نه مه غواړئ ولې د هغه مزاج دا و چې دا ټول سهولت ټولو ته نه دی ما ته به نه راځي چې زما کور کې غلام وي زما کور کې د ګاډي مولاړي او بیسابه او بل سړی دی چې کوم دی د هغه دی د قبر ځای هم نه وي نو دا به څنګه کېږي دا غنم دا کول نو دغه حوالې سره مونږ ته پای کې یو هدایت راغی نو دې سره دلته دا خبره کوي چې را تاسو توبه وباسئ او پوره نرمي د الله په احکامو کې ونه کوي او د الله حکم ته غاړه کېږدئ ګنې بیا داسې چې اوس یو سړی مال خوړلی مفلس که نه مفلس څه ته وایي محمد رسول الله اصحابو ته وایي چې تاسو غریب پیژنئ او یا موږ پیژنو وایي څوک وایي چې پیسې وسنئ ډوډۍ دره کې نه دی کور نه به دا غریب وایي نه دا نه دی مفلس هغه ته وایي چې ده د خلکو ناموال واړی واړی پیسابه دغه یې کړي وي او بیا چې کوم دی په ورځ د قیامت دی راګیر شي او دو سره نیکیان هم کړي یادګارې عمرې هم پکې کړي حجونه هم پکې کړي نور یې د نیکۍ کارونه ډېر مدرسې هم پکې جوړې کړي هر څه یې کړي خو بیا دی چې راګیر شي یو کس به راپاسي یاره به ما سره د دا معامله کړې وه وایي زه بس دا مدرسه دله ورکړه دا ثواب ستا شو ده بل به راپاسي دا بله دا بله دا بله اخر دا نیکیانې بیا ختم شي ولې د ټول قوم چې مات سړی وکړي د ټول پاکستان نه به ته څنګه خلاصېده 25 کروڑ خلک دې اوس په دې وخت کې نو چې دا یو راپاسي او یو سپلۍ د نوړي او دا نوړي څه به پاتې شي دا تاسو کومه نیکي پاتې شي نو اخر به داسې وشي چې دا د سره څه دا به ختم شي ولې الله د چا عمل نه ضایع کوي دا به ختم شي دا ګوره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي نو بیا به داسې وشي چې بل سړی به راشي هغه چې یا ربه نو د سره ویس شی نه وایي ښه دا خپله ګناه په ده د پاسه کېده نو بیا به راځي یو هغه ګناه به ټوله په ډېرې شي دا څونه رسوایي ده او څونه ذلت دی چې دې ته سړی مخامخ کېږي دا خبرې د ایمان بالغیب سره تعلق لري وبالآخرت هم یوقنون چې د چا وي دا ورځ راتلونکې ده او خامخا راتلونکې ده نو دوستانو تاسو ګورئ زمونږ یعنې لاندې خلک پرېږده په دې خبره چې دا مخکې بره خلک کوم دي د وړ بیګ نه کومې پیسې راشي او بیا د هغوی کومې بار دنیا کې کوم جایدادونه جوړ کړي دي اوس خو هر شی ښکاره ښکاري درته نو دوستانو دا خبرې یعنې چې دا ایمان لري سړی نو څنګه به دی خو دا ایمان نه وي ځکه داسې وي نو ځکه وایي مفلس سړی دغه دی نو دوستانو یاد ساتئ توبة النصوحه څه ته وایي چې مکمل راوګرځې او اراده وکړي او د الله ټولو حکمونو ته غاړه کېږدي دا چې یو ځای کې سرتابي دي یاد ساتئ دا خبره هم ځان سره نوټ کړئ دا د کاڼي کرښه ده داسې څو ځای راغلي دی ایتونو کې چې یو فرض شی تا د خپلې زندګۍ نه وښکو لکه مثلا یو کار داسې فرض دی حج فرض دی او سړی نه کوي مونځ فرض دی او یاره به دا سهار لمونځ نه شم کولی به نو کوم خدا نه کومه او دې نه پرده فرض ده فرض عین ده او دا یو سړي د خپل زندګۍ نه بالکل وښکله چېرې دا نه کي یو زنانه یا سړي چې دی د دې باندې فکر نه کوي دا یوه پرېښول او ټول دین پرېښول د الله سره برابره ده بلکې د دې نه د هغه کفر ټول چې د پرېښود د هغې نه زیاته غصه الله تبارک وتعالی ته په دې شرک او کفر ورځي ګوره یو آیت دی بیا تاسو په عیني تفسیر کې راوړئ سوره نساء کې هم ډېر زیات یا ته اولئک هم الکافرون حق یې ورته ویلی وی افتؤمنون بعض الكتاب وتكفرون بعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب اے امت محمد صلی الله علیه وسلم څه کوئ او څه پرېږدئ نو که تاسو کې داسې څوک وي چې هغه داسې کوي په دې دنیا کې به ذلیل او رسوا کړم او آخرت کې به سختترین عذاب له ورکړم نو ګوره مونږ خو انفرادي پرېږده اجتماعي زموږ یو ذمهداري وه چې الله موږ ستا بدله کې غواړو پاکستان نه راکړه پاکستان نه راکړو زموږ مشرانو قرباني وکړه هغه پاکستان سره موږ څه وکړل زموږ یې مشرانو څه وکړل ټول قوم د تباهۍ په غاړه ولاړ دی او که نه دی نو هغه اجتماعي زموږ ذمهداري وه چې د الله دین به قایم و هغه مونږ ونه کړ
په جزوي دین باندې خوشاله شي، جوماتونه آباد دي، ګرجې آباد دي، مندرې آباد دي. نو لہذا دې حوالې سره هغه رسوایي او ذلت دی چې دا موږ ته مخامخ یو عذاب شروع دی. نو دوستانو کومو خلکو پوره توبه وویسته ده د دې اعمال به بیا رڼا کوي. دې خبره دی کوي چې یوم نورهم یسعی بین ایدیهم و بایمانهم، چې کله دا توبه النصوح د صحیح شوه او د ده ورکوټې عمل به داسې رڼا کوي په ورځ د قیامت چې د بلای ښکاري. او دا رڼا ولې وایي؟ دلته وایي نورهم یسعی بین ایدیهم و بایمانهم، او بیا دا رڼا به ته ښي طرف ته او مخې ته به تیز رڼا لکه څنګه د ګاډي لایټونه شي او هر څه ورته ښکاري په تیاره کې. نو دی به وی چې یا الله دا ماته برابر کا، دا مکمل کا چې ختم نشي، دا چارج ما خپل ځای ته ورسوي. دا ولې وایي؟ دا ځکه وایي چې څه کسان به پرېوځي، او دا معامله په سوره حدید کې الله تبارک وتعالی بیان کړې ده. هلته وایي چې خلکو سره به رڼا وي. نو ګوره د یو موقع به راځي د یو لار نه موږ ټول تېرېږو. ام منکم الا واردها، ام منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا. سورہ طه کې وایي 26 نمبر آیات دی چې تاسو هر یو کس که نبی دی او که رسول دی او که مؤمن دی او که منافق دی او که کافر دی د دې پل صراط نه به دی تېرېږي. نو مؤمنان او نبیان به دا چې بودې دپاره چې هغوی ته پته وي چې الله موږ باندې څومره رحم کړو، دې مصیبت یې بچ کړو، اور او هر څه چې کوي دې د پاسه به ځي، پول وایي نری پول وایي، لایټ به یې کې پکارېږي. څه کسان به داسې چې هغوی سره به لایټ ختم شي او دا معامله به رانږدې را روانه وي. دوی به چغې جوړې کړي او مؤمنان به ترې مخکې لاړ شي، نبي به ترې مخکې لاړ شي. ملګري وایي به چې ای ملګرو الم نکم معکم، موږ تاسو سره ملګري نه وو؟ ګورو موږ خو تاسو سره دا کړي دا کړي دا کړي. او اواز به وشي قالو بلا ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتکم الامانی حتی جاء امر الله. څلور خبرې وکړي او ګورې دې باندې غور پکار دی. دا هغه خبرې دي چې دننه سړی یعنی پوه نه غیر شعوري طور یو مصیبت ته نښتی دی، که پټ دننه په وجود کې یو کینسر لګېدلی دی خو ده ته پته نه لګي، دته یو ټي بي لګېدلی دی، یو بل مرض لګېدلی دی چې هغه ختموي سړی تباه کوي، خو هغه دته احساس نه کوي. نو دقسې دلته هغه روټ ښایي چې دا منافق خو داسې ورته ویله چې داسې داسې، خو دا منافق کوم ځای ته رارسي په دا کوم مرحلونو تېرېږي چې دلته راځي. نو دلته یې څلور سټیجز وښول چې یاره تاسو زموږ ملګري وایي، خو تاسو څه وکړل؟ خپل ځان هم په خپله په فتنه کې واچو، خپله فتنه کې واچول. فتنه څه وه؟ چې یعنې دا د دنیا محبت دا خو ضروري وو، دا بنیادي ضرورتونه د اړتیا وو، خو تاسو د هغې نه حد سره زیات محبت وکړو، تاسو د هغې یعنې زیات هغې ته توجه وکړله. نو تاسو په خپله ځان په فتنه کې واچو، او چې کله دغه کې ونښتئ نو بیا دې څه چې هغه لذت او خوندونه واخیستل، نو بیا تاسو یې چې ورګه نن او سبا توبه وباسو یا راګرځو، نو دا ګوبګو کې سړی وایي چې اوس ګورې دا زه به تاسو داسې ثوابي مثال درکړم چې الله په دنیا کې هغه ته بیا د هغه فیصله کړې ده او هغه په دې جرم کې راګیر کړو. دقسې خبره یې کړې ده. کعب بن یعنی کعب رضی الله تعالی عنه، دا یو کعب ابی بن کعب دی او منافق، او یو کعب صحابي دی چې دا غټ رئیس او سردار او خالص مخلص ملګری و، خو صرف دا و چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کار پسې او دته حواله کړو چې ما پسې به ځو، او دوی ما سره خو داسې سورلي دی که دی وکړي سړي ما سره نوی ماډل ګاډی دی او د ټینکۍ د تیلو ډکه ده او دا همته 300 پر میل ګنټې باندې مزل کوي. نو دا زه اوس دغه ځای کې وایي او دا 30,000 لښکر چې ځي او دوی ډوډۍ خوري زه به ورسېدلی وم. دې ګومه وکړي واخر دا چې بس پاتې شو. هغه مختصر خبره ده، توبه کې راځي او بیا چې راغله ایکسپلینیشن کار کو ونې ته ستنې ته وتړلو، او په دې دوران کې د بعد ملکونو نه ورته بیا راله خطونه هم چې ګوره دا اسلام کې ستا څونه لوی سړی څونه نامې ګرامې او ستنې پورې تړلی. وایي جلا شو چې یاره به زه دونه ذلیل شوم چې اوس کافر زما نه دا امید کوي. بیا یې ښځې ته یې مې اډر چې ته به مو سره میلاوېږي. ګناه څه وه چې الله یا رسول الله نور هم خبرې وکړه، نور یې پرېښول، چا چې دروغ یې پرېښود د رښتیا ووایي چې الله ما سره داسې وه، خو دغه شي زه دغه وایي چې نن به شي سبا شي هغه محبت کې لاړم، بیا ګومګو کې شوم، بیا مې چېرې اوس به زه ونرسمه، نو بس دې کې بس که یو وخت پاتې شو بیا بس دغه شم چې بیا کوم ځای ګورم. دا مرحلې وي چې هغه خپله بیان کې کعب رضی الله تعالی عنه وایي چې تا ځان فتنه کې ور واچاو،
او بیا چې هغې نه پس دغه شي نو ګونګو دي شروع کړه چس به ورته وواسو د شي او دا به شي او شیطان سړی ټپوي مهلت ورکوي بیا د هغې نه پس تا شک راړو هغه ایمان جذبه شک ته هغه ایمان مړه به شي ګوره هر څه که غوسه ورله دومره دې پس هغسې نه وي دغسې که د ایمان جذبه راړه تا د دې ابیاري نه کوله دا پنځه وخته مونځ څه دپاره چې تا ته الله یاد شي دغه دې تازه وي نو هغه بیا ختمه شي هغسې نو بیا څه وشي وایي بیا ته دا وشوې چې وغرتهم الامانیو بیا دې شي په مخه کړي شیطان چې را الله غفور رحیم دی او ما خو کلمه ویلې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څونه جهادونه مې ورسره کړي دي او زه په لومړي صف کې ورسره لاړم نو که دا داسې وي خیر الله به ما باندې رحم وکړي نو دې ته د غرت امانیو کو دې خپل ځن او خیال دې په دوکه کې واچولې حتی اذا جاء امر الله چې دې مصیبت را پرېوتی هغه اوس دغه خبره چې پریوتي هغه کسانو ته آواز کوي خو داس خبره یو داسې مخلص سړي ځان ته پخپله وایي چې داسې واقعي د دې مرحلو تېر شو نو هغه دا وشله او وغرتکم بالله الغرور او غټ دوکباس په الله باندې دوکه کړی هغه دوکباس کو شیطانو دا نفسو فاليوم لا يؤخذ فدية منكم نفرس تاسو نه فدیه او بدل غسته شي ولا من الكافرين کافرانو نو دا غسر یو ځان نو د کافرانو تاسو نه مأواکم النار ستاسو ځای جهنم دی 14 نمبر سورې حدید تاسو راوړوئ په هر تفصیل کې چې ګورئ دغه تاسو ډېر واضح شي او ستاسو همدغه ځای دی کې اوسېږئ نو دوستانو دا چې کوم سړی راځي د الله حکم پرېږدي نو دا دلته چې نورهم یسعی بین ایدیهم و بایمانهم دا اعمال به رڼا کېږي او دغه پل نه مونږ به ټول تېرېږو او دغه ځای کې به زمونږ دا د اخلاص او خلوص عمل به ځای نه پکارېږي لایټ که دې کې دلته ریاون دلته سلایډ به بل شي هغه الله ضایع کوي نه خو هغه به بس ختم شي تر هغې مخکې اثر اخوا نه ځي چارج بیټري خراب وي چارج نه ټینګوي ډېر او چې نه اخلاص او خلوص سره او ایون بیټري وي او تا فل چارج کنه به تا ځای ته هلته رسوي نو دې کې دا خبره کوي چې توبة نصوحا ای امت محمد صلی الله علیه وسلم تاسو توبة نصوحا وباسئ او دې ته راشئ اوس دا توبه د دې ذلت نه د خلاصۍ نجات څه دی توبه خلاصي او توبه څه ګوره یاد ساتئ توبه عذاب چې کوم دی خو شروع دی ذلت او رسوایۍ ته څومره مقام دی وګوره دنیا په سطح مسلمانانو څه پوزیشن بیا د خپل ملک وګوره څومره ذلت او ګراني او فحاشي او ریاني او ظلم او جبر لګیا دی په عروج باندې دی هر سړي ته ظلم کله چې عروج ته ورسي نو بیا په کلي کې زنانه او ماشومان هم خبر شي نو اوس که ته رشکه کې کښېنې وایي ظلم دی او که کور کې زنانو سره کښېنې وایي ظلم دی هر سړی پوه شه دا عروج دی او دې نه بس شی راغورځېدو والی تیاره چې څومره زیاتېږي نو الله رڼا راولي خو که دې تیاره کې څوک وښویېدل او دوی الله ته راونه ګرځېدل نو دا مو سره لو کېږي نو دوستانو توبه علاج دی نو توبه دوه قسمه یعنې عذاب وي یو عذاب سړي ته تکلیف عذاب نه تکلیفونه یو انفرادي سړي ته راځي یو قومي راځي یاد ساتئ انفرادي معامله کې الله چاته عذاب نه ورکوي بلکې هغه رحمت وي ځکه که یو ظالم بدماش دی او د هغه په سر درد رالو نو د هغه ته خیر شو که بد شو او زر توبه وباسي چې الله خیر الله ته به دغه شي توبه جړه فریاد وکړي توبه وباسي ولې لږ تکلیف راغی دغسې که تاسو وګورئ د انبیاء کرامو هغه زندگی انفرادي زیات تکلیف او مصیبتونه هغې کې وو چاهې د قوم دپاره د الله دعوت تبلیغ دپاره یو دغه ته مخامخ وو خو اجتماعي ګناه پسې راځي هغه چې په اجتماعي عذاب پسې راځي هغه په اجتماعي ګناه راځي نو دې وخت کې زموږ اجتماعي ګناه څه ده هغه دا ده چې ګوره سود الله وایي چې دا اعلان جنګ دی او هغه روان دی مونږ باندې ورکړی کېږي په خپله راګیر کړي وو نو ګوره دې دپاره زه باید تاسو ته اخره کوم چې توبه دغې ته وایي چې د دې فتنې نه ته هجرت وکړي د دې فتنې دپاره ته کوشش وکړي نو هله به کېږي نو دغه توبه اجتماعي ګوره لوط علیه السلام وخت کې فحاشي او عریاني وه او هغه څه وه یعنې کلي ته وایي ګوره حدیث شریف دی وایي ته منکر صحیح کړي نو منې که نو منکر خو منکر دی نو چې منکر به څنګه مونږ صحیح کړو غلا ښه کاره نه ټولو ته منکر وایي نو د غلا به څه ښکاره کړي چې مونږ یې ګیر کړو بدکاري چې کوم دی نو دا هر سړی دی ته ګناه وایي چې دا زیاتی دی ظلم دی نو دا خو پټه کېږي نو څنګه مونږ صحیح کړو اسې سوال دا پیدا کېږي چې وایي ته منکر صحیح کړې نو مونږ دا منکران وینیسو دا خو وینې ده خو ګوره دا منکر په هغه وخت کې هغه یې که نه په دې وخت کې چې هغې ته قانوني تحفظ میلو شي ګوره دا عریاني فحاشي دا غلط کار دی او که نه دی خو چې رجسټر شي یو سړی یو ښځه جسم فروشي کوي خو هغه رجسټر ده
په نظام شته زمونږ دا اوس هم تاسو کتی شئ څنګه مدرسه رجسټر کې او ستا بچی هلته بل امتحان لري چې هغه رجسټر دغه به هله سند درکوي چې په خپله هم رجسټر وي دغسې مطلب دا دی سود حرام دی اوس دې وخت کې 22% جاري وساتلو چې دا نه کمو دا به وي دا به ورکوئ د الله سره جنګ دی او ستاسو جنګ دی زموږ نه موږ سره دا آخرت او دا شی نشته تاسو دا تاسو کوئ دا تاسو ورکوئ ستاسو نه به کار نشته نو ګوره فحاشي اوریاني هغه په عروج ده سود هغه به معاشي دغه دی او ګوره دغه معاشي او د سود دغه فحاشۍ باندې د لوط علیه السلام قوم تباه شوی دی او هغوی هم دغه جواز پیش کړی اولم ننهک عن العالمین ته موږ منې کړی دی د عالمي مرستې نه دا زموږ خبره څه زموږ خو نه دا خو ورلډ اورډر دی او بین الاقوامي قانون دی ته دا نه منې لکه دې وخت کې ته جمهوریت نه منې دا خو مطلب دی چې زموږ د آئین دغه دی نو دا د خدای واک او د مخلوق واک څنګه دا دغسې نو دغسې د شعیب علیه السلام قوم په باطل طریقه د قوم دولت والو خوړلوي او قوم ته راغی شعیب علیه السلام یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره ای قوم د الله بندګي وکړئ غیر الله پرېږدئ غیر الله څه دی اوفوا الکیل والمیزان بالقسط دا نابتو ولا تبخسوا الناس اشیاءهم د خلکو منلو مه خړپ کوئ چې یو بجټ درکړی د یو قوم د ترقۍ دپاره او ته هغې کې چې او تاسو ګورئ 18% خو ښکاره اخلي هغه خو په اسمبلی کې وایي دا پاس شوی دی او ته وګوره دغه تنخوا زما او ستا هم ده او د یو هغه کارکون هم ده چې پای کې کار کوي هغه افسر هم ده د هغه مرحل ته وګوره نو دا شی چې کوم دی ګوره ډېر هلاکون دی د شعیب علیه السلام قوم دا چې خبره واورېده نو ورته وایي تأمرک الصلاة دا ستا لمونځ تا ته دا دغه کوي ان نترک ما یعبد آباؤنا دا خو زموږ پلاران نیکونو داسې یو کار را روان دی دا خو شوی دی او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء او خپل مال کې چاته واک ورکړو چې په دې جواري مه کوه په دې سود مه کوه په دې دا مه کوه دا خو زموږ خوښه ده دې کې موږ چاته وار نه کوو ته خو ډېر نیک سړی ده ته خو څه بل شان انسان یې ورته وایي یا قوم ای زما قومه لا یجرمنکم شقاقي ګور زما دا خلاف تاسو په دې باندې مجبوره نه کړي دې له نه ولي ان یصیبکم کما اصاب قوم نوح قوم هود قوم صالح تاسو مخکې دا قومونه تېر شي ګورئ چې هغسې په تاسو باندې عذاب رانه شي وما قوم لوط منکم ببعید او ستاسو نه لوط علیه السلام قوم ګورئ لرې دی اوس دا د مخې ته پروت یا کندې پرتې دي وبیا یا قوم استغفروا ربکم اے قوم د الله راوګرځئ الله ته توبه وکړئ وتوبوا الیه راوګرځئ هغه ته ان ربي رحیم ودود او زما رب ډېر مهربانه دی او ګورې تاسو سره پیار محبت کوي داسې رب دی زما هغه یې ونه منله سورې نحل کې وایي واتبع الذین ظلموا ما اترفوا فیه وکانوا مجرمین هغه ظالمانو هغه د عیش عشرت هغه خپل جزري بار او خپل اساسي بار جوړې کړي وي او چې لږه خوا دې خواشي نه سپي مزره بوځي د هغې علاج مت دی هغه عیش عشرت هغه یې پرېنښو دغسې هغې عیش عشرت پرېنښو او دا مجرمان شو نو څه وکړو فاخذت الذین ظلموا الصیحة دغه یو چغې ونیول یو چغه داسې تیزه پیرانه آواز چې هر سړی داسې فاصبحوا فی دیارهم جاثمین هر یو په خپل کور کې نسکور پرېوتو نو کان لم یغنوا فیها ته وایې ګڼې او نه نو دا خو کرا نه شي که نه نو اصل سړی مري نو خپل توبه داسې شی دی چې ته توبه وکړې او الله ته راوګرځې نو ګوره سوره نساء 140 نمبر آیات کې وایي الا الذین تابوا واصلحوا هغه چې توبه وباسي هغه کسان دي کې دي او بچ کومه چې توبه وباسي واعتصموا بالله او د الله حزب الله ته راشي الله پاټۍ ته راننوځي ولې چې دا اجتماعي معامله به اوس دا اجتماعي توبه به وباسي هغه خلکو سره ملګرتیا کوي چې د دې دعوت چلوي هغې سره ملګرتیا وکړي او سوی واخلصوا دینهم لله او چې کوم دې دین خالص کړي د الله لپاره دا دعوت دی او سوی اولئک مع المؤمنین دا وپېژنئ دا مؤمن دی ته هر څه چې کړي دي او دا مؤمن دی وسوف یؤتی الله المؤمنین اجرا عظیما او داسې مؤمنانو ته به زه ډېر ډېر اجر ورکړم نو دوستانو خبره دا وه چې یاره زموږ کومه اجتماعي دغه د خلک تنګ شوی دی ګورئ داسې تنګ شوی دی چې بالکل خودکشۍ ته تیار دی چې خودکشي کوي نو په دې سړک باندې په چا ورتلی شي که نه چې یاره دادا چې دوه خو ځان سوې سه دا وایي که نه نو جذباتو نه به چې کوم دی نو کار نه اخلو
دې دپاره الله موږ ته هدایت کړی دی او موږ د محمد رسول الله صلی په طریقه دا کار داسې کېږي. نو ګوره په سورې نحل کې د دې اجتماعي معاملاتو لپاره داسې وایي چې ثم ان ربک للذین هاجروا من بعد ما فتنوا، بېشکه ستا رب هغه خلک هجرت وکړي د هغې نه د بغاوت کوشش وکړي انکار وکړي او څه وکړي ثم جاهدوا وصبروا، بیا کوشش صحیح وکړي د الله د حکم مطابق د پیغمبر په طریقه او قربانۍ ته تیار شي. ان ربک من بعدها لغفور رحیم، ګوره ستا رب د دې نه پس بخښونکی دی، هغه ته تیارېږي. نو داسې وخت دی اوس په دې وخت کې مونږ ته پکار دی چې مونږ دغه جماعت ولټو. هغه جماعت څنګه درې صفات قرآن پاک ښیي سیرت کې چې هغه ته دغسې دعوت دا د هر پیغمبر دعوت چلولی دی، یا قوم عبدالله یا قوم استغفروا ربکم، هر پیغمبر. نو لہذا چې دا خبره کوي. نمبر 1 دویم بیا هغه طریقه د محمد رسول الله صلی دا نه چې خلک جذبات را توړ پوړ او دا شیوانیز شی په لاس نه راځي. د پیغمبر طریقه ډېره خالص او صفا طریقه ده، ډېره یعنې په دې وخت کې بهترینه طریقه هغه ده. نو چې د پیغمبر په طریقه دا وشي. او دریم دا چې دلیل سره خبرې، ځکه اوس پیغمبر نشته نو که زما خبرې قرآن کې بیا ګورئ، که د بل خبرې هم قرآن کې بیا ګورئ چې یاره قرآن کې حدیث کې داسې او صحابو داسې کړي دي که نه. نو الله تبارک وتعالی دې مونږ له د توبې دغسې توفیق راکړي او د داسې خلکو دې زمونږ الله ملګرتیا نصیب کړي. خو دا زمونږ انفرادي خو د وسه کېږي که نه چې نن موږ اراده وکړو او توبه وباسو. ځکه په ځوانۍ کې توبه ایستل وایي در جواني توبه کړل شی وایي پیغمبري، په ځوانۍ کې توبه کول دا د انبیاو د رسولانو شیوه ده. او په پیرۍ کې هو وقت پیری گرگ ظالم میں شوت پرهیزګار. او خو ازمره پلان چې کوم دی هم چې بوډا شي بیا په غار کې بوته څه شش لولی نه شي نو بس پخپله چیرې شوي بیا ناست دي. نو دا نه کېږي. مته چې ځوانۍ نو ګوره څونه چې انبیا دي نو ګوره په ځوانۍ کې کار کړی دی، فتاوی زلوي ورته ویلي دي. نو دا ده چې مونږ خو تاسو ټول داسې نو ګوره دا توبه او ځان پویول په دې باندې ځان دا روژه را روانه ده. ما مخکې تاسو ته ووایي کم تفسیر چې تاسو والی خو بیان القرآن ډېر مختصر او د وخت سره خبره دا د هغې نه تاسو ته خبرې کوم. نو مطلب که دا تاسو والی بیان القرآن یو جلد دویم جلد لږ لږ چې څونه کتی شي یو والی بیا بل والی او خپله زندګۍ کې صرف دونه وکړئ چې الله سره واده وکړئ چې الله ستا کتاب ته زه 20 منټه وباسم 20 نه 10 منټه وباسم او ته شروع شه کټ سره یې کېده چې سملې لږې ګوره 10 منټه صحیح. نو مته دا وګوره او ته په دې کې ناغه مه کوه او ته دې کې استقامت تاسو وکړئ. تاسو ګورئ میاشت پس چې کوم دی نو تاسو به کوم ځای ته رسېدې، تاسو به څومره فکر راغلی څومره علم ورته راغلی. نو الله تبارک وتعالی دې مال او تاسې له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي او روژه را روانه ده الله یې دا په خیر سره ورسوي او الله دې موږ توفیق د عبادات او د توبو او د روژو د نیولو توفیق راکړي. او دعا وکړئ چې الله تبارک وتعالی زموږ نه رضا شي، دا قرآن زموږ لپاره د دنیا او د آخرت رڼا وګرځوي، زموږ غمونه دا پریشانان الله دې قرآن سره ختم کړي او الله تبارک وتعالی موږ د ظالمانو نور تخته مشګار نه جوړوي، موږ باندې رحم او فضل وکړي. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. صلى الله تعالى على خير خلقه وسلم.